ايوبي صاحب، مخکې تاسو ویلي چې دوی دواړه چې هلته ځي نو زیات احتمال دا دی چې د خپل ځان باره کې کمپاین وکړي، ځان باره کې خپل پښو ټینګولو دپاره کار وکړي. نو د افغان په کار خدا ده چې د افغانستان غوښتنې، د افغانستان ضرورتونه او د افغانستان د ګټو نه دفاع په خاطر باندې دا کار وشي. نو که دا نه کېږي نو د افغانستان او د امریکا په روابطو کې چې کوم د سوالونه دي، مثلا امنیتي تړون مسله ده امضا شو لیکن نتیجه چه ده؟ دغه څه رقم بمباری چې کېږي قندوز کې، څه رقم چې خلک وژل شول، په نورو ځایونو کې خلک وژل شول، نو په کار خو دا و چې د حکومت ورسره دا مسایل مطرح کړی وی. حکومت خو مخکې ته ویل چې یو خبره هم نه کوي، نو دا خبره به څه وکړي؟ نو ولسي جرګې ته په کار نه ده چې دغه مسایل وزیر د خارجه خو هغه خو رخصتۍ، لیکن زمونږ په خارجي سیاست کې خصوصا په امریکا سره په روابطو کې دغه مسایل باید اوس مطرح شي. امریکا چې نوی حکومت دی او د پالیسي جوړولو په مرحله کې دی، لازم نه ده چې ولسي جرګه دا مسایل مطرح کړي. ځواک صاحب، دا ستا د خبرې سره ماته یو څه شیان را په یاد شو. کله چې به د کرزي صاحب حکومت و چې په ولایتونو کې به امریکایانو یو کار وکړي، یا به بمباری وکړلې، یا به ملکی خلک مړه کړل، یا به د یو قرارداد موضوع، یا چې به د امریکا تکلی، یا به بل ملک تکلی، نو سار چې به موږ پارلمان ته رالو د امریکا د سفارت او د یو شمیر مطرح سفارتونو نمائندگان چې د پارلمان سره دی رخ کړی دي چې بعضې مشکلات سره دقې تا به داسې ګرځېدل لکه زموږ وزیران چې کور په کور ګرځي داسې کمپین به کوئ چې تاسې مهرباني وکړئ پر کرزي صاحب باندې لږ فشار راوړي چې دا خبرې هلته ونه کړي او دلته دا ونه کړي، موږ به دا موضوع مطرح کړو. یعنی ډېر به ترس اخیستي وو، وام به اخیستي وو چې کرزی به هلته څه وایي، چې کرزی هلته څه به ووایي. یعنی ډېر هلته به غوښته به کوشش به کوي چې دا خصوصا چې کرزي صاحب پرې نږدې کسان بلل هغه او چې د ده سره به مخالف وو هغه چې په ګډه باندې داسې یو څه وکړي چې تاسو واسطه وکړئ او تاسو فشار راولئ، چې ته فشار راولئ چې دی لږ آرام سي او دغه د ملکي تلفاتو موضوع را مطرح نه کړي او د قرارداد موضوع کې په دې کې داسې وکړي او داسې وکړي، یا به کله کله به داسې کول چې ترس وام بیا د ښکاوي چې بروکسل غونډه روانه ده که کرزي دا خبرې وکړي نړیواله ټولنه به دا پیسې نه کړي، دا او داسې په افغانستان پلان کې مشکل ته ولاړ سي، بیا به داسې وسي. دا همیشه شي واده کار دا د دې حکومت په اول دوه درو میاشت کې ونه چې د دې حکومت د بقا د پاره کار کوي، غوښتل چې وایي چې د دې حکومت تر شا موږ ولاړ یو. یعنی تاسو په دونه چې ملاتړ وکړي موږ ملاتړ یو، اوس چې دې په دې پوسی وي دي چې موږ څه وایي هغه صحیح ده، بیا ما څوک ولا کړی مطمئن دي؟ چې مطمئن دي دا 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 ستاسو سوال پرې را پیا سوچ، اوس ما په دا تیر یو یم نیم کال کې بیا څوک نه دیللی چې ته دا اشرف غنی په متعلق شو کوي یا بد وکي یا زموږ تعلقات دغه حدود کې رسیدلی دي، دلته خراب دي، دلته سم دي، ارڅ ټیک ټاک دغه پر چم باندې دی بری سره کوي، یاله دیوال هم سره نږدې دي، خبرې بری سره مطرح کیږي. اوس طبيعي خبره ده چې چم دی په متعلق معلومات لري، د دې په تشکیلات چې دې څنګه جوړ شوی دی، دې څنګه منستر غلی دی، د دې ظرفیت څومره دی، د دې په ټولن کې محبوبیت څومره دی، د اولسو د دې در مابین ځواټن څومره نږدې دی، څومره لري دی، د مابین اول دو درې جمهور در مابین څه خبرې تا و بلا کیږي، او مابین اول چیر دی، چا سره اوس تعلقات ساتي، چا سره تعلقات ساتي خبره مده. اوس مابین اول د ترکانو سره مطلق په ډېر نږدې تعلقات ساتي، نو د ترکانو سره چې مابین اول تعلقات ساتي، د روس سره ساتي، د چین سره ساتي، او ډاکټر صاحب عبدلا د پاکستان سره د سفارتونو او د تاګو دراتک د سفرونو موضوعات د خی هغه څوک دي چې اوس دغه په مقابل کې ولاړ دي کنه؟ نو او بیا د ډاکټر صاحب اشرف غنی او ډاکټر صاحب عبدلا در مابین چې کوم مخالفتونه دي، د خپټ خبرې هم نه دي کنه، د ولسی جرګې او د حکومت در مابین چې کوم مخالفتونه دي، د کمپټ خبرې نه دي. او نو ترامپ زه استاد خبره صحیح دي چې ترامپ سیاست مدار نه دی، مگر ترامپ کښنی ترازو متلی نه ول څه، بالکل زه ارزه ته ما شکست ورکو کامیاب شو د نړۍ ګور درځه خود ترامپ لوی سیاست مدار دا وخت په امریکا کې نه وینم چې په خپل حساب کې برینداسو، هم په انتخاباتو کې برینداسو، هم د نړۍ د ټولو پوهانو، کارپوهانو، سیاسي کارپوهانو، نظامی کارپوهانو، اقتصادي کارپوهانو د ټولو نظریات او هغه چې د په متعلق باندې کېدل دغه ټول غلط ثابت کړل سيدي. او اوس به تاسو ګورئ چې ترامپ د ترامپ د دې حکومت تشکیل بعد به دغه موجوده حکومت ته پاره پیسې حکومت کار کوي ډیر ستونزمن وي، پیسې حکومت نه ولې دلته بخنه غواړم. یو څه زه
امریکا خو نو بهترین دنه به بل بهتر حکومت امریکا ته څوک پیدا شو چې اجازه راکړي مخکم ته ویل چې امریکا څه چکه هغه امریکا کوي نو امریکا که خکې ترامپ حکومت که خکې که بد کوي په دې پویږي چې د حکومت مقابل کې غږ نه پورته کوي نو امریکا ته خو څه حکومت بیا خده دغه حکومت هغه حکومت چې اوس په امریکا کې راغلی دی هغه تغیرات غواړي هغه په خپل پالیسی کې د اوباما پالیسی ناکامه بولیم په سوریا کې هم په لیبیا کې هم په یمن کې هم په اوکراین کې او هم په افغانستان کې هغه د اوباما د پالیسی دوام په هیڅ صورت باندې نه غواړي ته اوس وګوره اوباما په اروپا کې مملکت په مملکت باندې ګرځي اروپایانو کې چې کوم تشویش راغلی دي کومه ویره راغلې ده هغو ته تسلي ورکوي او د یو شمېر کسانو په توسط باندې پر ټرمپ باندې فشارونه واردوي چې ته بعضې مثبت خبرې وکوه دې خلکو ته ځکه چې هغه ډارېدلي دي هغو کې اندېښنې دي هغه وایي چې ټرمپ ځکه ټرمپ ډېرې ګوره د ټرمپ راتنګ تصادفي هم نه دی او د ټرمپ راتګ په انتخاباتو کې داسې هم نه دی چې د سیاسي او د بعضې غټو کړیو چې په امریکا کې مثبت منفي رول لوبوله سي د هغو خلاف ځکه چې روسان او امریکایان نور دغه هلته سره رسېدلي چې معمولي اشتباه د یو ډېرې لوی جګړې سیګنل ورکوي معمولي اشتباه بالاخر زه یوه خبره کوم چې دا موجوده حکومت لپاره به پایس دې حکومت د ټرمپ سره کار کوم ډیر سخت ستونزمن وي نو دوی به اول کوشش بدی ورکوي چې دوی خپله بیچارګي و هغو ته ثابته کړي چې د افغانستان د حالات تقاضا دا ده چې اوباما پر موږ باندې لاس کښېښوي ځکه بل کاندید نه و د اتو کسانو څخه موږ دوه متبرین راووتلو او زموږ دوه متبرینو کې دغسې وسول بالاخر حکومت د وخت امریکا ډیر ښه کار وکړي که نه افغانستان به د قومونو جګړې ته تللی وای نو ځکه ډاکټر صاحب عبدالله زما په اوږو کې را او ما دا په اوږو کې ومانی یعنی دوی به کوشش په اول امریکا امریکا امریکایان سره چې موږ خبرې کړې دي امریکایان وایي چې دا یو مجبوري وه امریکایان دا نه وایي موږ ته ارزیابي خدا زموږ مجبوري ول ستا په اتو کاندیدانو کې دغه دوه ښه کاندیدان ول دا دوه چې راووتله یعنې یو امریکایي ما ته ویل چې موږ په دواړو پوهېدلو چې یو هم د حکومت کولو ظرفیت نه لري په دواړو پوهېدلو اما ستاسې کاندیدان هم دغه ول که یو به ظرفیت دوه کاله کړی وای دا بل دا واپس درلوده چې زما نوبات اصلي د ملت حق ته پښو لاندې کې نو ماته ډیره پریږدي دا بل هم کنو دوه کاله حکومت تر باندې کړی وای بیان نو هغه د سړی اگی وی ولی سړی اگی راخستی بل په لغت ورول دا چې ستو کړي ولا غته و نو چې اصل موضوع موږ نه پاتې شو پارلمان به څه وږي په دې وخت پارلمان د موجوده حکومت په متعلق باندې په سوونو نه په زورونو وار باندې د پارلمان اکثریت غړو د پارلمان د دې موجوده حکومت پر ظرفیت او پر کمزوري باندې سره پاره کړی دی د امریکا سره د اړیکو موضوع په پارلمان پر تعلق نه لري پارلمان غوښتنه کولای شي د نړیوالې ټولنې سره کولای شي د امریکا سره کولای شي چې تاسو په افغانستان کې د یو غیر قانوني او نامشروع حکومت په شپنایي مکوي تاسو یو غلو وزیر د پاره ودی حکومت ته بودیجه مور کوي تاسو پر دې حکومت باندې فشار وارد کړي چې د کوم پرستی سم پرستی زبان پرستی پر ځای باندې یا د حزبي ګټو د ساتلو یا د شخصي ګټو پر ساتلو باندې د افغانستان د خلکو ګټه په نظر کې ونیسي د امریکایانو چې کومې پیسې دلته نړیواله ټولنه ورکی چې هغه پر سم ځای باندې مصرف شي د پارلمان غوښتنه اول زموږ د ټولو غوښتنه بدای د ټرمپ څخه کدا حکومت هم د امریکا ګټې په افغانستان کې چې قرباني ورکړي د دلته په میلیارډونو ډالر مصرف کړي د ګواډ سره مخامخ کوي هم د افغانستان د خلکو 15 کلنه قرباني چې د نظام د بقا لپاره ورکړي د دا ګواډ سره مخامخ کوي نو د دې په متعلق باندې امریکایان باید د افغانستان په داخلي چارو کې مداخله ونه کړي بلکې پریږدي چې افغانان د غلوې جرګې د لاري چې غوښتنه د حکومت د دوه نقطې چې امضا پر کړي ده چې د لوی جرګې راتګ دی او د انتخابات اوس خو موږ د لوی جرګې هم تیر په خاطر د دې چې درې کاله پردي په څلورم کال کې داخل دي 15-14 میاشتې د انتخابات ته پاتې چې باید انتخابات وکړي ځکه په اول د جوزا د حکومت درې کاله پر کیږي په څلورم کال کې داخلیږي نو اوس په دې حکومت کې 2000 پیات هم راکې د لوی جرګې پر راغواړي د لوی جرګې تر پیات هم نسته پکې نو چې پر راغواړي په چا راغواړي مستحق صاحب دلته تر اوسه پورې سره هم باسو شو نو د حکومت نه خدا توقع د بحث باندې لیکن بل اخر لازم بسد چې د حکومت مشران ک امریکا ته ورزي الته د اجرایي ریاست د پات کې دوه نه پات کې دوه او د رئیس جمهور د ملاتړ
دا مسائل باید مطرح کی او که نور مسائل دلته دا سرقم چې خلک وژل کیږي سرقم چې جګړه روانه ده سرقم چې داعش دلته راځي سرقم چې امنیتی تړون بې معنا او بې مفهومه شوی دی امضا شو نتیجه د هر څه خرابېدل دي دا مسائل باید مطرح کی څه فکر کوئ زه ما خو مخکې هم وویل چې دا زه یقین لرم چې دوی اولین کار چې دوی به کوي د امریکې نه به دوی دغه د ترامپ نه به دوی دغه تعهد اخلي چې افغانستان سره هم فکر وسیگی او دلتا دی دوی نه اغه دی بیسونه دی امریکا لپاره دا په دی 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 دنیا په دی برخه کې ډیر زیات مهم دی او یا کال په خو دی غوښتل چې دغه کار دلته وشي پیغه وخت کې شاهي رژیم د خبره سره ونه منله نو اوس دوی دا نه ده چې ترامپ راغلی ده او دا ټول شان بو ګډ وډ کې ولري بکی نه او بل د خبره د اشرف غنی دغه مجبور ده چې خپل ځان غوښت معرفي کی دا همغه سړی ده چې کانګرس شل وره په خورته و درې دو چکچکی ورته وایلی ډیر شوړی چکچکی چې نوستو چکچکی ورته وایلی او غوی پیژنې او غوی دای پیژنې نه دا چې چکچکی داسې نه کوي ورته درې گیده دومره متواتر چې دای ودرې دو بیخي به سابقه ده نو هغه دوی پیژنې چې اشرف غنی څوک ده او څومره په څه شي کولای شي او هر واره چې دای ځی الته خبري هم کوي دای داسې خبري نه کوي چې یو شی تشریح کوي دای تحلیلوي او موضوع او دا د دوی ډیره خوښیږي په ریښتیا سره نه ته نه دوی امریکایانو خوښیږي یا د تحلیل خوښیږي چې دای د ډاکټر صاحب تحلیل نه خوښیږي او بالکل د مرکزی آسیا په باره کې مرکزی آسیا د مشرانو نه پښتنه وکړي هغه ډیر خوشاله دي چې داسې یو څوک شته چې د ټول مرکزی آسیا په باره کې فکر کوي نه تر دې افغانستان نو خلانه ډاکټر صاحب یې خپل علمي او فکری مرکز کې وملته د ورته تحلیل نه کوي د داسې ستورو نتیجه څه ده تحلیل خو بخښ کوي یا به نه کوي لیکن عملا د کار او د سیاستونو نتیجه څنګه ارزوي او ګوره د کار او سیاستونو نتیجه دا ده چې دلته قسم خوړلي خلق شته چې اشرف غدی د اسمان ستوري برخکته کی دوی به ونه مني هغه بیل خبره ده لیکن په دې کې هیڅ شک نشته چې د افغانستان لپاره په دې مات ګډ حکومت کې په دې دوه کالو کې دومره کار کړی ده چې په سلو کالو کې نه ده شوی ته فکر وکړ نن افغانستان د دې جغرافیه په دې خطه کې مرکزی حیثیت پیدا کړی ده ملکونه سره یو ځای کړل او نور هم سره یو ځای کوي دا خود آسان خبر نه و کوم مشر تا په سلو کالو کې لیدلې ده چې دا غسی او فکر ولري دا سی او ذهنیت ولري خو بیا هم چانه شولې دلې د افغانستان موقعیت خو د ډاکټر صاحب د تفکر نتیجه نه ده د خپل جغرافیا موقعیت نه چا دې جغرافیا نه استفاده وکړه دا جغرافیا خو د 5000 کال کې چې دلته ده چا استفاده ځنی وکړه نو اوس موږ څه استفاده وکړه خدای شم راوستو دا یو څلته ورځ پر ورځ تقریبا شو جګړه په یو کال کې د ولایت دوزل سقوط او فقر غربت میلیونو انسانان د وتښتیدل اروپا ته نو عملا یو خو ګوره د هر شي چې دا وګانې دي چې کیږي کنه دا هر شي چې دا یو دلیل لري مثلا پر اوس کال یو دا و شو چې کال پورې به زو ولس بندونه د برق جوړ کم کنه نو اوس کوم دي نه یو کوم دي دی دي عملا څه شي دي عملا داس چې څګوره څه شي شي دي عملا نه اول دغه په ملي سطحه دغه پروګرام چې دوی شروع کړی د 300 میلیون ډالر ورته لري چې د کلو او د بونډو د خلکو په مصلحت سره د دوی په سویه کې لوړواله راولي کلی څه ته ضرورت لري هغه په پښتنه کوي مربوط وزارتونه په دې کې بس ته کو زکه په ری باسو کو نو کلو باندې د باندې خو د طالبانو دایښ په اختیار کې دي نو ټول خو نه دي په سویت څنګه لوړ کی ټول خو نه دي زموږ بس امریکا سره په اړیکو کې ده درست ده یعنی ما مطلب دا و چې په امریکا کې اشرف غنی مجبور نه ده چې ځان غوي ته معرفي کوي غوي بیژني په صحیح صورت سره بیژني او دای ګوره د ډیرو کمو کسانو نه و چې د سرمنشي د ملل متحد لپاره ځان کاندید کړو او دای راغلو ډیر په اخر مرحله پورې دای راغلو او اخري مرحله د 15 ملکونه چې د ویټو حق لري او غوي کوي قبول انتخابوي دای قبول نکړو یو هغه یو بل څوک قبول کړو او دا خبره یعنی بل افغان تلري چې دغه یو جرأت ولري او دومره صلاحيت ولري چې دای په دغه داسې یو چوکۍ لپاره ځان کاندید کړي یعنی موږ امریکا سره د روابطو د حکومت سره نه
په دې باندې نه دی چې ډاکټر صاحب اشرف غنی څونه تحصیلات لري ځان یې هغه ته کاندید کړی یعنی بله خبره ده امام مطلب دا دی چې خلک پیژني هلته خلک پیژني د کې اسټګ نشته دی ډیر وخت امریکا کې تیر کړی دی او د اوس حکومت کې دی ورسره خو ځلان صاحب دغه پیژنګل وو چې ډاکټر صاحب او امریکایان سره لري او په منطقه کې چې وضعیت د امریکا اهداف سره هم دی د دوړ په نظر کې لرول سره راتلونکي روابط د حکومت او د امریکا څنګه ارزوي امریکا ته ملي وعده حکومت یا غنی عبد الله دانی دی مهم امریکا ته د افغانستان جغرافي مهمه ده او د دې جغرافي څخه غواړي د خپل سیمایزو نړیوالو او درنګ د وشتمې پیړۍ تر ټولو مهم سیاست سیاسي د سیاسي قدرت او اقتصادي قدرت چورلیز او محور ګرځي په دې کې بریالي غوخن او غختلې کردار ولوبي زه واړم قدرمنو لیدونکو ته یو خبرو کوم دوی باید لاړ شي غملګری سپینګلیسی پیږي یوټیوب ته لاړ شي د ډاکټر صاحب غنی وینا په کانګرس کې واوري په وینا کې دی وایي وای د افغانستان راتلونکو ولسمشر به یو مېرمنی خلک چکچکی وي ورته دریږي خو زه دا کم منطق منی کم عقل منی خو امریکا کې د خلک منی د یو خبر ورته کوي وای په افغانستان داس یو هیواد چې خځې پکې د سړو سره مساویانه کردار لوبي او زه تاسو ته ژمنه درکوم چې دا کردار به زه غختلای کوم خلک چکچکی وي ورته دریږي خو وسته کوم د افغانستان کوم څونه عملی ده کوم خدرا وستل وزیران امرا وستل والیان امرا وستل کم یو کم کار وک ډاکټر دې اغونه را وستل دې ملالۍ زیګنتونه ملالۍ زیګنتونه ډاکټر را وستل هغه په کارو مرستمای کی وزیر کلتای سورا یې ورکړل وکیل صاحب ابل ورزم سند سلام کړل ولیم کړل کار نه کړل د غرنګ پلس ګونو نور کارونه وکړه خدای سي د قدرتونو پیژندل کی چالیدل د خدای غنیم په قدرتونو پیژندل کی دغه غنی قدرت خونده ولکه تاسو ویل د بزلې پکې ګوره د غنی قدرت د خپل سکرټر په سراجګیږي مکتوبونه د پیمزا باندې غلط حکومتونه د پسې خبري د امدی غنی خلکو ته ویلې وای په افغانستان کې هر افغان له بل افغان سره مساوي ده هیڅ افغان له بل افغان نه کم نه ده اوس خپل خزه ته خانم اول استعمالي او د خانم اول په نامه باندې مکتوب وړاندې کوي سدا خانم اول دایمنګ میرمنې به سوم خانم دي دغه که د وزیرانو خانمانی د کم لیول باندې دی ګوره د باسون نه دی د ولس سترګو ته سل کلم تاریخ دا مصداق صاحب لبد مرغه تاریخ نکلی د شهید داود خان د غنی دی شهید داود خان لوړ غنی غازی امان الله خان غنی لوړ غنی وای په څلو کلو کې چا سکړی دی پنځر کلم تاریخ وای لدی جغرافي چا استفاده کړي غازی امان الله خان احمد شاه بابا سره د احمد شاه بابا نه غنی لوړ غنی احمد شاه بابا په دې پنځر یمانه د غټ غنی تا پنځر کلم تاریخ دی ویلې پنځر کلم تاریخ دی ویلې سل کاله کې امان الله خان داود خان راځي د افغانستان جهاد راځي ودرېګه دا خبره باید سپینه کو ولسماوري د افغانستان جهاد راځي 2 میلیون شهیدان راځي دا 2 میلیون شهیدان نسی لګیو دا شهید ادم خان سي په دینګرار کې شهادت ورکړه داسې لګیو دا 2 میلیون افغانان دا 15 میلیون سي دا اوس ماجر دي دا ما پلارو دي ما کورنۍ سي ماجر و داسې لګیو د امریکا د تللی آرام ژوند به کړی ما په خیمه کې ژوند کړی دی غنی کړی دا خبرونه م امریکایي ونه امریکایي کدی نری کدی افغان وای د بلی کړي په تذکره کې افغان خدای خو نه د افغان دا د سی وای وای د سی افغان د خو افغان نه د کښ کې افغان وای زمان صد دا ګوره دا باسي موږ کله کو دلته خو خاور موجود دلته سیاست موجود دلته ولس موجوده دا خو د شلمې د 30 پیړۍ افغانان نه دي سیت بس په چکه باندې روان کسه کې عسكر مې در لګلې د خو د نرسي د خاکي جبار کې د امنیت راولي په دې کابل کې زنه ورته وایم چې د هلمند خلاص کی د هلمند دوه حوزې نه دي دوه حوزې سلور حوزې هلمند وکیل صاحب سلور حوزې دوه حوزې د پلاس کې دي دغه سیده کنه ده خیر دا دوه حوزې ګور لس فیصد هلمند افغانستان لس فیصد خاور ده زه بخنه غواړم دا لس فیصد خاور در الله سور کړی افغانستان دا وس نه ده د په وجود کې د خپل راپور خپور کړی د خپل هم دی غنی خپل راپور خپور کړی وزارت دی مبارزي د مواد مخدر ضد مبارزي او سره ملګرو ملتونو په ګډه راپور خپور کړ تقریبا 2 نه مخکې د په وجود کې 3000 هکتار زمکه اضافه کړل شوې ده لس فیصد په تولید کې زیاتوالی راغلی 3000 متریک ټن چې د افغانستان په ټول تاریخ کې په 5000 کلن تاریخ کې په سل کلن تاریخ کې دا نه ده کړل شوی دومره تولید نه ده کړی دا د په وجود کې دا تولید شوی 3000 متریک ټن زلانت دا ګور دا نه ده دا شرم ده دا شرم دا تاریخي شرم دا غنی او د غنی حکومت سره منځ ته کړی بل خبره هم دی غنی حکومت په وجود کې هم دی یو نیم کلن دوکرین مونږ کابل خلګم ګوري لاړ سید شهره کې تلایي په دې شلو کلو کې کې شهره کې تلایي مخته سرک باندې چا پوډری ماته تصویر راوړ اوس په زرګونو ناشې د دې پولی محمود خان مخته
په دې شپاره سو کلونه کې چا دی یو مخدره توکي دی روغ دی عکس ماتره او وس په زرګونو ناسي پولی هرتن ډکته نه یو وخت یوازې پل پولی سرخ مشهور ایران راځي د دې په وجود کې ټول افغانان پوډر یان سو د دې په وجود کې عالم سره پی ایچ ڈی سره تعلیم یافته سره هغه بدنامه سره زما سوال ده چې اندغه غنی چې تاسو مبارک څه وی او مصداق صاحب څنګه ویل خاص یقین لرم چې مصداق صاحب هدف دانو چې ام الله خان احمد شاه بابا سره مقایسې کی 15 کلن تاریخي ویل دا کلیپ یې راوړل سل کلن تاریخي په کې ویل 15 کلن تاریخي ویل امریکا پالیسی چې په دغه منطقه کې دا امریکا هدف چې په دغه منطقه کې دی د دغه حکومت سره وکړه ادامې ته زړه کی او ک تغییر ویني پر وابطه کې لدینه غلام حلقه بغوش او یس باس حکومت ترامپ نسی پیدا کوله خو د ترامپ ازایم د ترامپ غوښتنی هغه د غنی لوس نه پورته دي هغه د عبد الله لوس نه پورته یو لیسکه چې غنی او عبد الله نشي کولای د څه کارند یو اداره رامېسته کی چې هغه بل اخره د ولسی جرګې جواب وي د ولس جواب وي او د امریکا هغه سیاست په سیمه کې هغه عمل کی لدی عمل فکر دا موجود ده یو د دیموکرات نه ده د حامد کرزی او د اوباما د اداري ترمن ستونزې ولې راغلي ځکه حامد کرزی د دیموکراتانو سره ډېرې زیاتې اړیکې درلودلې او د جمهوریت غوښتونکو د ریپبلیکن سره د جمهوریت غوښتونکو سره زیاتې اړیکې درلودلې دیموکراتانو سره نه کله چې حکومت بدل سره اړیکې خرابې شوې سیاست هم داسې ده اوس د ډاکټر صاحب غنی خپل ذات کې دیموکرات ته او حکومت د ریپبلیکن راځي نو چون افغانستان د یوې جزیرې په توګه باندې د یو بالقوا سیاسي اغیز په توګه باندې امریکا په باندې لري په مستقیمه توګه باندې کېدای شي د سنت کې یو یعنی په سیاستونو کې سنت کې دویم د یو پختي څه ولې د څه کار کوي درېم خبره ده چې د اداره نور مدلته خو حکومت تعریف لري حکومت څه ده په اساسي قانون کې حکومت له ولسمشر او کابینې نه جوړ ده د کابینې نه لري ولسمشر هم د ځکه واکونه ویشلې دي د عبد الله سره نیم پني باندې د اساسي قانون په خلاف دویم دا چې حکومت په تھیوریک لحاظ باندې حاکمیت ته وایي باید حاکمیت اقتدار ولري دی نه لري په دې کابل کې د خاکی جبار کې حاکمیت نه لري په دې کابل کې د بګرامیو کې په چاراسیا کې په سروبي کې حاکمیت نه لري دا څه کوي چې ولایتو کیسته نه خراب شوی طالب اوس د هلمند په لشکرګاه کې ناسو طالب په قندوز کې ناسو طالب په مزار کې په بغلان کې په فاریاب کې ناسو کله امریکا ډرون الوتکې او بمبار نو یو ک طالب خپل سیاسي مشکل امریکا سره حل کړو د سره مشکل نه لري طالب دای خو ته امریکا دی وایي 24 ساعت کې زړه نه کوم طالب په دې ار کې ناسي د خپل ماته ویلې دی اشرف غنی ماته له 2 کال مخکې په جدي کې موږ سره وکتل چې خدای لپاره د تذکيري او افغان نتیر سي چې کابل ته طالب رانه نه وځي کابل دم دغه بازري نه طالب په کابل باندې امریکا بریټ کاوسې د بي پيلوټ الوتکو دغه بمبار د زیاتوالي سره ده یوازې په دې کال د 2015 او 2014 ترمنز وسواویا بریدونه سوي دي وسواویا بریدونه دا سمانه لري خو دغه د حکیمت د زور د وجود بي پيلوټو درون الوتکو سره هغه ټولو پلار ورته وي غوساتله صحیح مننه یعنی روابط لکه څنګه چې په دغه یو نیم دوه کالو کې دغه شکل باندې ادامه مشکل ښکاری مرګه ډاکټر صاحب اشرف غنی پر تحصیل په شناخت جهاني وسره لري په دې باندې نه شکل لرو او نه کار لرو مش چې نتیجه لیدل د افغانانو مش پر دې باندې بس کو زمش اوس نه خوښ یوازې ایوبی نه دی یوازې ځلان صاحب نه دی یوازې ځواک صاحب نه دی یوازې استاد نه دی زه دا وایم چې دا سړی لایق دی قابل دی تعلیم یافته دی باسواده دی په نړیواله ټولنه کې پیژندل شوی دی اما زما د ټولنې سره ونه ځلې دی زموږ د مشکلاتو جواب یې ونه وایي ګور ځواک صاحب اجازه راکړي خبر کو زه وایم زما په شخصي مجالس کې مو وسم وایم چې یا به د ډاکټر صاحب اشرف غنی فکر دونه لوړ وي چې شل کاله بعد به موږ په دا فکر کې ولای یا د موجوده وختو د موجوده زمانه سره ډاکټر صاحب اشرف غنی په ګور ایوبی په ملامت قسم خوړلې مخالف وي ځواک صاحب په مخالف په قسم خوړلې مخالف وي ځوان صاحب ځلان صاحب په قسم خوړلې جنرال دوستم خو ما ویني اول دی هغه کم خوړلې دي ډاکټر صاحب عبد الله چی دي احمد ولی مسعود چی دي احمد ضیا مسعود چی دي صلاح الدین ربانی چی دي ګوره اجازه راکړه انجینر صاحب ګلبدین حکمتیار ابو روز مصاحبه کول غټ تلویزیون کې پښتنه جن کې چې په دې حکومت کې کار کوي کنه کوي وای زه خدای و الی نه په دې حکومت کې کار وکړ ځای شوړې دلې دي باوجود دې چې سوري ته مرتله روان دي شنو ګوره کدا ټوله په دې ملامت دي نو دا ټوله به قسم خوړلې دي
نو به راستي چې دا خلک چې په مطبوعاتو کې یا په پارلمان کې اجزایر کډیر د مخالفت دي دا قسم خورلې حساب کوو تاسو خبره ده موضوع کوم خلاص ده او ستوري خلاص دي سيدي اصل د باس موضوع بخیم اصل د باس نه دخلولو د باس موضوع دا د مرکز د باس موضوع دا مش په دې هلی یو مش په دې امید یو چې ډاکټر صاحب اشرف غنی ډاکټر صاحب عبد الله ناغن سره سره د ټرمپ سره هغه د بای د افغانستان نمائندګي وکي د دې د ځم او زه فکر نه کوم بای د افغانستان نمائندګي وکي تاسو سره ورغړ ډیر خبرې زلان صاحب ډیر زیات خبرې وکړي وی موضوع نه بلې موضوع ته ټوپه چوي مشکل ده چې سړی په ټولو نه خبرې وکي لومړی میرمن په ټول دنیا کې د رئیس جمهور خزه لومړی میرمن بلل کیږي دا یو تخلص ده دا یو لقب ده امان الله خان موقع که ورکر شوه وای ډیر کارونه بکړي وو وخت مناسب نه وو ام دومره چې د خارجي سیاست د انګریزانو د واخستلو ډیر غټ کار وو داوود خان په د ټول وخت کې چې صدر اعظم وو چې بیا رئیس جمهور شو و نه شو کولای چې د پاکستان له جغنه ځان خلاص کړي مونږ وګوره کراچۍ ته مونږ صفر پاس له دې احتیاج لرو د کراچۍ په واسه مونږ شپږ او نور لارې ځان خلاص کړي دي ما مطلب دا و چې په سلو کالو کې دغه کارونه نه دي شوي نه زمونږ وخت مونږ بهر سره لاړو تاسو خبرې وکړلې مصداق صاحب حق لري چې خپل درزوي خو د نور بس لپاره وخت نشته ده مننه کور مدان سلامت اوسئ ګران لیدونکو تاسو نه هم مننه تر اوسه پورې موږ سره وای راتلونکي بس پورې په خدای سپارو الله مو ملشه